ನಲ್ಪ ಬರೆದಿರುವ ಅಳೆದಿ ಕ್ರೆಸೆಂಟ್ ಮಾಡೆಲ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಅಂಡ್ ಕಾಲೇಜು ಅಳೈಕೆದ ಸಿಕಂಡರಂ ಪಲಳಕೆದ ನತಾಯಿಜು ಅವು ತಕ್ಸೀಮಿನ ಮಹತ್ವ ಸಿಲ್ಸಿಲಕ್ಕೆ ಹೊಂದವರ ತಕರೀಬ್ ರಜೋಡಿಸುವೆವು ಪದಗ ಹೊಂದವರ ತಕರೀಬ್ಕಿದ ನೂರು ಗಣು ಮೇಲೆ ಮನೋಪ ಶಮೂಲ್ದ ಶಹೀದ್ ಬಿ ನಜೀರ್ ಭಟ್ಟು ಅಳೆ ಕ್ಯಾಂಪಸ್ ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಆನು ಡಾಕ್ಟರ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಜಬಾರು ಪ್ರೊಫೆಸರ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಅತೌಲ್ಲಾ ದ ಖಸೂಸಿ ಮೇಲೆ ಮನೋಪ ತೋಗ ಗಡುನ್ ಕಳೆವು پادغ خوندور تقریب کی د سکول طالب علمانو یو شمیر ملی نغمی نظمونه نعتونه وړاندې کړل او په مختلفو موضوعاتو یې تقریرونه وکړل او د ناستو خلکو نه ایدات واخیستو د کرسنټ ماډل سکول اینډ کالج والی پرنسپل جناب اسدالله خان میډیا سره د خبرو اترو پر مهال وویل مقصد مو د علاقې خلکو ته ښه تعلیم ورکول دي دا زمنګ پروګرام چې دا زمنګ سیکنډ ټرم چې کوم امتحان منګه اخیسته نو دا غي د ریزلټ راز وا په دې باندې موږ دا یو فنکشن ارینج کړو او دغه سلسله کې موږ دا پروفیسر ډاکټر عبدالجبار صاحب ایچ او ډی انوایرمنټل ساینس پروفیسر ډاکټر عطا الله صاحب او دا مرګری راغلی او نور پیرنټس راغلی او زموږ په پروګرام کې شرکت وکړو زموږ د ماشومانو حوصله افزائی وکړه د ټولو پیرنټس د پروفیسرانو او ستاسو ډیره زیاته شکریا ادا کوم والدینو او د خوږو ماشومانو په حق له زما دا پیغام دی په دې وخت کې چې پخوانه به تعلیم کم دغه چې وو نو هغه به وو لکه موږ به ماشومانو ریډنګ سکل رایټنګ سکل او کریکټر بلډینګ کوو اوس هغه سیز لږ بدل شوی دی اوس د ایکټیویټي ده کریویټیویټي ده او کریکټر بلډینګ دی چې ماشوم څه کولی شي او هغه پې پوهیږي او د هغو کریکټر بلډینګ نو بس دا یو بهترین دغه دی په دغه باندې انشاءالله تعالی زموږ فوکس دی چې د ماشوم موږ د هغو په ایکټیویټي بیس باندې د هغو کریویټیویټي وشي او دغه شان د هغو کریکټر بلډینګ ډیولپ شي انشاءالله تعالی چې دا به د ماشوم یو همګیر نشونه ما کېږي وروستو د انعامونو او ایوارډونو سلسله شروع شوه په کلاسونو کې پاول دویم او دریم پوزیشن اخیستونکو طالب علمانو ته د کالج د انتظامیې لخوا یو شمېر ایوارډونه او ټراپیانې حواله کړی شوې همدغه رنګې تقریب ته راغلي پروفیسرانو او ځینې نورو وګړو ته هم د اعزاز په توګه اعزازي شیلډونه حواله کړی شو د پروګرام په پای کې د کرسنټ ماډل سکول اینډ کالج واړی پرنسپل جناب اسدالله خان د راغلو میلمنو شکریا ادا کړه او دغه خوندور تقریب پای ته ورسېدو جاوید ملنګ پاسون ټی وی بردیر واړی